واه فاطمة، قول واه. اسخطم تشديك انا في المونة تروتي، شايد خامس ربستا في المونة رازي. واه فاطمة قول واه. اخر طفتم معلوم شو شي سيرفو سيرفو شتيجونا ماني دانسونا ماني سامني كيجي. چکلا چې دی فلمونه ته راشي نو یو بل پلیټ فارم جوړ شي او کې با مخکې باسي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مرګرو، زم خان ڈی جے والا. نن نه زما ویډیو دا د فاطمه ګل په باره کې، څنګه چې تفت پته دی فاطمه ګل د مراد نوې خزه ده، او نیلم ګل چې دا د مخکې خزه و خزه و د مراد. نو اوس نیلم ګل ډیره وایرل روانه ده فلمونه کې، ارزه کې ډیر نوم جوړیږي لګې دی هغې. نو دلته کې مراد له چې دی اور لګي لګې چې دا ډیره مخکې څنګه لاړه یاره، دومره هغې کې هغې کې بغیر سپورټ نه دا څنګه مخکې لاړه. نو اوس هغې وویل چې دا فاطمه ګل صرف سټیجونه باندې ګډاګانې مډاګانې کوي، دوبۍ ته هلته هلته دا چې کوي دا اوس لږ کم کو، نو دا فلمونه ته راوباسو. نو اوس فلمونه کې دا شاهد خان سره چې دا به راځي، اور ښه دوم د بچم بچم آی کے برازی خا، مطلب لس مس چس کے برازی دا اتاس بدا گور ای مخی ولی چی دی لپت دے چی فلمون انڈسٹری کم چی نوم جوڑا ول چی دے کنا دام تیر آسانا ندا، لیکن دی دا پر آسانا دا ولی چی دی دی بچی دے فلمون سو دی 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 بچی جوڑ کی یو دو فلمون ایسے بچہ اثر بجوڑ کی آئے کہ دی لڑے راغل ہے مخی بدی دی چی یو دو فلمون کی دی راغل ہے نوم بیا مخی نور لڑ چی دی لدا پتا دا نو اس لیلم گل دی مخی نوم روان دی فلمون کی نو دی دی ویل زدہ فاطمہ گل لم چی دی موکور کچی مخی بود چی نو لیلم گل لاندی کو دا فاطمہ گل ببر شی نو دا چر تکی دی چی دا کو تفتا خپتا دی نیلم گل لم چی دی اگر زڑا فنکارا دا زڑا فنکارا زڑا کرکارا دا اگر تفتا تول تا پتا دی نو اس گور منگا چی دا کو راجی با دی با فلمون دا سنگا ولی دی با ہوتیل ڈانسونا مانتونا دا کلی دی ستیجو نو والی فاطمہ گل دا دی چی کم خدا دا مراد گا نو آخر چی دی پیسا چی دا فلم انڈسٹری کم دیرا پیسا دا فلم انڈسٹری کی چی یو پر نوم جوڑ شو نو بیا خو چی دی که چا خبره په 2 لک شپېته لک باندې یو فلم چې دی بیا به سین کېږي دغسې هغسې دا تاسو ته ښه پته دی. نو اوس موږ به هم ګورو یار چې واقعي چې دی فاطمه ګل کې دومره هغه شته چې دا نیلم ګل به لاندې وغورځي، یا نیلم ګل کې دومره هغه شته چې نور به مخکې ځي. نو دا به چې دی تاسو هم ګورئ چې دی کې به د دې دواړو به څه جوړېږي. دا یو جنګ دی، یو هغه دی د دې خپل منځ کې مقابله ده. دې مقابله کې به ګورو چې څوک پاس کېږي، څوک به لاندې کېږي، څوک به بره کېږي. دا به تاسو هم ټول ګورئ. دا فعل الله روان ده، شاهد خان سره به د دې فلمونه دا را روان دي. نو ډېر زر به تاسو ګورئ فاطمه ګل او شاهد خان دا به خپل منځ کې، او دا تاسو تمبل باندې هم تصویر لیدلی چې کم انداز کې دی. نو باقي خو تاسو ټول پېږئ ملګرو. نو ویډیو چې خوښه شوي نو ضرور لایک کړئ، شیر کړئ. ولې زموږ د ویډیو جوړول مقصد دا دی چې ستاسو به هم موږ نوې نوې ویډیوګانې راولو. موږ سره ټیم نه، موږ خپل خپل ټیم چې دغې نه ټیم روباسو چې موږ وایي ستاسو لپاره لږ چې دی لږ انجوایمنټ جوړ کړو. ستاسو لپاره موږ نه ویډیوګانې راولو، ستاسو به هم موږ رښتیا راولو. ستاسو ته موږ ټول دا واقع وایي چې فلم انډسټري کې سوکی کې لګېږي، موږ د پښتو معاشرې کې څه سوکی کې لګېږي، دا موږ ستاسو به هم چې دی راولو. نو ملګرو مال اجازه راکړي، الله حافظ. بیا به یو بلاوي نوې ویډیو سره.